پختونه ته په هغه پاکه ځمکه باندې ډمې ګډې کړلې کوم باندې چې ابراهیم علیه السلام د توحید مرکز جوړ کړی و په هغه پاکه ځمکه باندې دي ښځې ګډې کړلې کوم باندې چې جبریل علیه السلام اول د قرآن کریم آواز پورته کړی دی کوم باندې چې محمد رسول الله سلم دین خپور کړی دی کوم باندې چې بلال رضی الله عنه د دین اسلام دپاره د احد احد چغې والې وې کوم باندې چې حباب رضی الله عنه په سکروټو باندې واچولی شولو کوم باندې چې حمزه رضی الله عنه تیکه تیکه کړلی شولو لیکن دین اسلام پرې نه ښودلو تا په هغه ځمکه باندې ښځې ګډې کړلې ډېر د افسوس خبره ده چې یهودي نصراني هندو دغه جرت ونه کړلو چې هغه ځمکه باندې ښځې ګډې کړي او مسلمان دغه جرت وکړلو رسول الله صلی الله علیه وسلم په قرآن کریم آواز اوچت کړی و تا پکې د څه اوچت کړلو د ګانو بجانو خلک د دنیا ګناهونه وکړي والله چې د توبې دپاره دغې ځمکې له راځي او مسلمانه تا لاړې هغه ځمکه دې ګنده کړله کوم ځکې چې خلک د توبې دپاره ځي او الله دې ذلیل او رسوا کا خیرې مې حق دې دا به کومه درته هغه مسافر چې ورته ناستې چې غریبۍ د وجې نه کور پرېښي هله خپلو بچو درستخانې پرېښي خپله ښځه یې پرېښي مور او پلار یې پرېښي هغوی له حیران شم چې تا باندې اختر هم د خفګان دی تا باندې خوشحالیانې نه شي راتلی ستا اختر چې زه وګورمه زما دلته زړه خپه او ته لاړې په هغه ځای کې د الله نافرماني کوې د دې په ځای به چېرته حج له تللی وې چېرته عمرې ته لاړ شي چې الله رب العالمین درنه راضي شي ته لاړې داسې خلکو ته کېناستې چې په هغې باندې الله هم ناراضه مور او پلار هم درنه ناراضه تمام مسلمانان د نن ناراضه دي په دې باندې.